अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स उम्मीद है چې تاسو بخیر ډیر فرندز د انلاین ارنینګ کورس سره نن داسې یو زبردست ویب سټ ما تاسو ته راوړی چې پاغي کې تاسو وداوت انویسټمنټ داغینا په فری کې تاسو ډالرز جنریټ کولای شئ بالکل ریل ویب سټ دی که زه په هغه ویب سټ باندې تاسو ته لږ کار وکم نو تاسو به ډیر زیات انټرست والی په هغه ویب سټ کې چې او یار منګم وداوت سکل وداوت ان ایکسپیرینس منګ د دینر خپل ریونیو چې کوم دا هغه منګ جنریټ کولای شو ډیر په اسانه سره نو ډیر فرندز دا ویب سټ چې کوم دی د دې بس سپلینزي هغه به ډیسکس کوو بدی کې سماینینګ کیږي بدی کې س بونس درکای بدی کې کم سیزونه داسې امپورټنٹ دي چې هغه تاسو د ارنینګ لپاره ډیر امپورټنٹ دي نو هغه کم آپشنز چې دي کم فیچر چې دي هغه به ډیسکس کوو ډیر فرندز یو ریکوست ورته ضرور کوم چې ویډیو به تاسو کمپلیټ ګورئ څنګه چې تاسو ویډیو اوپن کړئ ماته ویو راشي نو پرابلم خو که تاسو ویډیو کمپلیټ واچ نه کړئ نو بدی کې څه انسټرکشن داسې دي چې هغه تاسو نه پاتې شي او په دې ویب سټ به پوه نه شئ دا ویډیو خاص کر د هغه کسانو لپاره چې څوک د انلاین ارنینګ سره شوق لري چې او زه انلاین ارنینګ کوم وداوت انویسټمنٹ کوم چې باقي کې زمانه څه پیسې انویسټ نشي او ماته ارنینګ جنریټ شي نو ډیر فرندز زو ویب سټ طرف ته په ویب سټ کې باقي کار کوم د دې ویب سټ موږ فرست اف آل د دې ټرست پایلټ کې موږ د دې سکور ګورو چې آیا دا خو سکیمرز نه دي چې ګوګل موږ ته د دې سره ریپورت راکوي نو چې کله موږ په ټرست پایلټ کې دا موږ سرچ کوو نو په دې باندې 3142 ریویوز دي ایکسلنٹ ہے ګوګل والا وایي چې ایکسلنٹ ہے 80% ہے گریٹ 13% ہے ایوریج 4% ہے پور 1% ہے اینڈ بیڈ 2% نو اٹس مین دس از ریل ویب سټ فار آنلاین ارنینګ خو دوستانو دینه بعد چې موږ کله په ویب سټ باندې کلیک کوو نو هغه کې فرست فال با په دې کې تاسو خپل اکاونټ جوړوي خو د دې نه لاندې چې موږ کم یوزر فرندلی پلیټ فارم دی نو په دې کې دی وایي چې ایزی ټو یوز یوزر انټرفیس ډېر زیات آسان انټرفیس دی د یوزر دپاره بیا د ویریت میتھډز دي د دیو بیا د هغې لپاره انسټنټ کم پیمنټ میتھډز دي هغه تاسو ته شو کوي که موږ سکرول ډاون کوو نو په دې کې تاسو دلته کتلی شئ چې په دې کې پیوسټفای دی پیریډ دی اینډ باینانس دی او کوین بینس دی ډایرکټ وایلټس دی په دې باندې دیو ارنینګ ورکوي ښه که د دې فیچرز موږ وګورو نو د تاسو کتلی شئ په دې کې ډفرنټ فیچرز دي په دې کې کلیم فری کوینز ود ایزی سټیپس دي تاسو په کې کلیم کولی شئ یوز یور ډیوایس اینڈ مینی کرپټو ایزیلی په دې کې تاسو ماینینګ هم کولی شئ آفرز اینډ سروس دي بونس سیسټم دی او د هغې سره ریفر سیسټم دی که د هغې نه لاندې موږ راشو نو تاسو دلته کتلی شئ چې د دې 466 ډیز وشو چې دا ویب سټ لانچ شوی دی او په دې کې 52,546 ډالرز چې کوم دي هغه یو ایس ډي ارن شوي دي دا د دې تقریبا ټوټل یوزرز دي او دا تی وډرا شوي ده ښه نو کلیک کوو نو موږ ته به یو ډیشبورډ راشي چې هغه ډیشبورډ کې به موږ خپل انټریز کوو دلته تاسو ته د کلیر وایي چې اونلی ون اکاونټ پر پرسن الاؤډ صرف یو اکاونټ الاؤډ دی یو کس ته بیا دلته وایي چې مور دین اکاونٹ پر کنیکشن از ناٹ الاؤڈ د دې نه زیات که چېرته یو پرسن یو سړی ډېر اکاونټ جوړوي نو هغه به الاؤډ نه وي بیا وایي چې وی پی این پراکسي اور any third party software usage is against our terms د دوی د ټرمز اینډ کنډیشن دا خلاف دي چې هر تاسو پراکسي وی پی این یا تھرډ پارټي دا به نه یوز کوئ ښه دې نه بعد دلته تاسو خپل ایمیل مینشن کوئ خپل ایمیل به دلته فوټ کوئ چې ایمیل فوټ کوئ د ایمیل نه بعد به بیا ایمیل نه بعد به یوزر نیم پوټ کوئ په یوزر نیم کې به یاد ساتئ چې سپیس به تاسو به دې کې نه ورکوئ لکه فار ایگزامپل زه منشن کوم شاکرز 4705 نو په دې کې به تاسو سپیس نه ورکوئ دلته به تاسو خپل پاسورډ جنریټ کوئ او دلته به پاسورډ چې کوم دی هغه به تاسو کنفرم کوئ چې کله دا کنفرم کوئ نو دلته به په آی اګری باندې کلیک کوئ دلته بیا تاسو ته سلیکټ د اپ ساید ډاون پکچر په دې کې چې کوم الټا پکچر دی هغه تاسو سلیکټ کوئ نو ما کې د پکچر سلیکټ کو او په رجسټر مې کلیک کو نو چې کله په رجسټر باندې چې کله موږ اکاونټ ساين اپ کو نو موږ ته به داسې یو ډیشبورډ راشي دلته تاسو چیک آؤٹ کولی شئ 20% ریفرل بونس موږ ته ملاو شو اینډ 25% په ډیپازټ بونس باندې به اکټیو کیږي که فرض که څوک زموږ په ریفرل باندې خپل اکاونټ کریټ کړي نو هغې ته به 20% ریفرل بونس ملاو شي او که فرض که ان کیس څوک ډیپازټ کوي نو هغې ته به 25% بونس ملاویږي خو دلته چې کوم انټریز موږ کوو هغه به موږ وداوټ انویسټمنټ کوو که دلته موږ کانټینټس ته راشو نو په کانټینټس کې تاسو کتلی شئ چې دلته د ریفرل باندې څونه ارنینګ کیږي خلکو ته څومره ارنینګ کړی دی افرز وال باندې څونه کیږي لینک باندې څونه کیږي او په فیوسټ اکټیویټي ته ټول تقریبا تاسو ته دلته شو کوي ښه دوستانو دې کې به موږ دې شو کوو چې په ډیلی بونس
بونس باندې وکلیک کو دلته موږ ارنینګ کول غواړو چې یار دلته موږ ارنینګ وکړو نو دلته وایي if you miss a day your daily streak will reset don't forget to claim every day کچرته یو ورځ تاسو نه میشي دلته تاسو کم کلیم جمع شوي نو هغه به ریسیټ کیږي دوباره نو دلته موږ ته څه وایي چې یار کم الټي سایډ اپ سایډ پکچر دی هغه تاسو سلیکټ کړئ نو فار ایگزامپل دا ما سلیکټ کو زه به دې باندې کلیک کوم کلیم کوم دا زه چې کله دا کلیم کوم نو دلته موږ ته څه ټایم راکو چې دا ټایم بعد به تاسو ته 1 انرژي میلاو شي 1 انرژي به میلاو شي دا غي سره به plus 0.2% earning bonus میلاو شي او سره plus 5 experience میلاو شي چې کله د دې ټایم کمپلیټ کیږي نو دا غي بعد موږ نور سيزونه سټډي کوو او د ټایمینګ ورته کمپلیټ شي فیوسټ باندې موږ ډیر فرندز چې کلیک کو په فیوسټ کې به موږ ته راشي دلته موږ ته وایي چې claims now ready ریوارډ چې کوم موږ ته ملاويږي 50.05 coins ملاويږي experience موږ ته 1 ملاويږي نو موږ به دلته په collect your reward باندې کلیک کو چې کله په collect your reward باندې موږ کلیک کو نو دلته به موږ ته different questions راشي دلته موږ ته وایي چې please wait 2 seconds 1 second collect your reward په دې به موږ کلیک کو دلته چې کله به دې کلیک کو نو دا موږ یو ډیشبورډ راکړي ډیشبورډ به راکړي چې 2 minus 1 دا به څه شي دا به 1 شي مطلب موږ 1 سلیکټ کو بیا 1 plus 2 به څه شي دا به شي 3 به سلیکټ کو بیا به 1 plus 1 بیا به څه شي دا به شي 2 او دلته به ورته اپ سایډ کم پکچر دی الټا سایډ پکچر دی هغه موږ سلیکټ کو بیا په کلیم باندې کلیک کو چې کله په کلیم باندې موږ کلیک وکړو نو دا به موږ ته وایي چې ګډ جاب 50.5 coins has been added to your balance دا موږ ته دلته اډ شو دلته تاسو کتلی شئ پلیز ویټ فور 4 منټ او ریوارډ چې کوم دی هغه موږ ته یو 4 منټ کې ملاو شي ډیر فرندز د دینه بعد د اپر والز باندې زه کلیک کوم ټوټل ټاسک چې کوم دی هغه تاسو ته په دې ټایم کې نشم شو کولای دا غي مین ریزن دا چې ویډیو به ډیر زیات لانګ شي تاسو به هم بور کې بیا نو بدی کې زموږ سره بیا دا ټاسک راځي آل پاپولر د پی ټی سی د سرویز د ټاسک د ویډیوز هم تاسو واچ کولای شئ دا غي په بیس باندې تاسو سره دا راځي ریونیو راځي ټاسک د مختلف سرویز تاسو درکې هم دا شان تاسو دا ویو کولای شئ او د وزري باندې تاسو ته بونس ملاويږي بیا پی ټی سی دا پی ټی سی باندې فرض سرچ کوو نو په پی ټی سی کې دلته تاسو ته وایي چې یار 21 ایډز اویلیبل دي 480 کاینز به تاسو ته ملایږي پلس 21 ایکسپیرینس ټوټل به تاسو ته ملاويږي دا مختلف ایډز دی بدی کې به تاسو دا ایډز واچ کوئ فار ایگزامپل زه په یو باندې کلیک کوم دا منګه چیک آوټ کوو چې یار دا ایډز څنګه دی او څه کوي نو چې بدی باندې منګه کلیک کوو نو دلته موږ ته وایي چې 25 8 سیکنډز او ویټ تاسو وکړئ چې کله دا راشي دا به فل واچ کوي ډیر فرندز دلته تاسو وکتل 1 سیکنډ 0 سیکنډ نو زمونږ ټاسک چې کم دی کم اډ چې نو هغه کمپلیټ شو 30 سیکنډ بعد نو دلته بیا موږ ته وایي چې سلیکټ د اپ سایډ ډاون پکچر نو بدی کې موږ اپ سایډ ډاون پکچر سلیکټ کو او دلته به ویریفای کو چې کله موږ په ویریفای باندې کلیک کو زمونږ سره دا اډ چې کم دی دا زمونږ سره ویریفای شو موږ واپس کې بیکی کو دلته موږ ته وایي چې 80 coins has been added to your balance 80 coin چې کوم هغه موږ ته رااله دلته 21 اډ زون دلته زمونږ سره 20 اډز پاتې شو دلته 480 کاینز 400 کاینز پاتې شو او دلته 21 ایکسپیرینس ټوټل زموږ سره صرف 20 ایکسپیرینس پاتې شو نو په دې بیس باندې تاسو دلته د دینه کاینز جنریټ کولای شئ ډیر فرندز دینه بعد واپس موږ راځو ډیشبورډ ته چې کله موږ په ډیشبورډ باندې کلیک کو نو دلته موږ ته وایي چې یاره 130 بیلنس کاینز دستا ډیلی بونس ته په فیوسټ باندې موږ دلته کلیک کوو ځکه چې هغه ریوارډ چې کوم دی هغه موږ ته اډ شوي دي نو موږ فیوسټ باندې کله کلیک وکړو نو دلته موږ ته وایي چې یاره پلیز ویټ 5 4 3 2 and 1 second نو چې کله موږ دې ته ویټ وکړو نو موږ به کلیکټ کو خپل ریوارډ چې کله موږ به دې باندې کلیک وکړو نو دلته موږ ته بیا وایي چې 9 دا دی بیا دلته موږ ته وایي چې یاره 7 دا دی and 5 دا دی بیا به اپ سایډ پکچر به سلیکټ کړئ چې اپ سایډ پکچر سلیکټ کړئ د هغې نه بعد به په کلیم باندې کلیک کړئ چې کله تاسو په کلیم باندې کلیک وکړئ نو دلته وایي چې ګډ جاب 50.5 coins has been added to your balance نو چې کله دا ټایمینګ کمپلیټ شي د ټایمینګ نه بعد به دا الریډي زموږ اکاونټ ته اډ شي ډیر
ډیر فرندز دینه بعد مونږ راځو ډیشبورډ ته. کله چې مونږ اکاونټ سٹارټ کو نو زمونږ سره بالکل 00 تاسو د مخې ما اکاونټ ساين اپ کو. اوس مونږ خپل کاینز چیک کوو چې یار زمونږ سره څه کاینز جنریټ شوي دي کنه. دلته تاسو کتلی شئ 180 کاینز زمونږ سره راغلي پلس 1 انرژي ده. نو دې کې تاسو ډیفرنٹ کاینز جمع کولی شئ هم په دې طریقه باندې. ښه اوس د ټول نه امپورټنټ اپشن چې دی نو هغه ویډرا دی. په ویډرا باندې کلیک کوو چې د دې نه اماونټ څنګه ویډرا کیږي. نو فرست اف آل بدلته تاسو خپل ویډرا چې کوم میتھډ دی هغه به سلیکټ کړئ. نو زه تاسو ته ریکمنډ کوم فیوسټ پے چې تاسو اکاونټ جوړوئ نو یوټیوب باندې دنیا شي ویډیوز دي د هغې نه تاسو خپل فیوسټ پے اکاونټ ایزیلی جوړولی شئ. دلته به بیا تاسو خپل کرنسي سلیکټ کړئ. که تاسو بیټ کاین کې غواړئ، تاسو ډوګي مای کاین کې غواړئ یا په هر یو کې غواړئ. زه فار ایگزامپل ټي آر ایکس چې کوم ټرونز دي په دې کې زه غواړم نو 180 کاینز دي او دلته زما سره ټي آر ایکس ټرونز چې دي هغه دا جوړیږي. خو دلته ماته وایي چې مینیمم ویډرا ته په 1000 کاینز باندې کولی شئ او دلته به د فیوسټ پے چې کوم والټ ایډرس دی هغه به دلته پوټ کړئ او د هغې نه بعد به په ویډرا باندې کلیک کړئ. نو ډیر فرند د دې نه تاسو منتلی 15,000 to 20,000 روپیز ایزیلی جوړولی شئ هم په دې میتھډ سره. ډیر فرندز څنګه ولګېده دا ویډیو تاسو ته؟ که پرس که تاسو ته ښه لګېدلي نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ د مخکې آنلاین ارنینګ او انفارمیټیو ویډیو دپاره. تھینک یو سو مچ فار واچینګ. الله حافظ.